السلام علیکم ناظرین دیټ موږ دلته تحصیل بیر ملزم ورسکه موجود یو دلته احتجاج شوی او د دې علاقې مطالبه ده چې موږ ګریپار ته نشو تللې ځکه چې اعظم ورسکه کوم دی دا فروټ سنټر د نو کې ګریپار جوړې دلې هغه په کار دا وی چې د دې خلکو سره مشاورت شوی وي او په سنټر باندې جوړ شوی وي اوس دوی وایي چې موږ د پاره هغه ځای لري د زموږ خرچا ور باندې کیږي نو موږ ته د دلته خپل سہولیات راکړل شي نن په احتجاج کې دلته شریکو مولانا شهزاده چې هغه دلته مهتمم دی هغه نه به تپوس کوو چې دا دوی مطالبات بنیادي څه دي شهزاده صاحب تاسو مطالبه څه ده تاسو نن احتجاج کړی حکومت ته به څه ویل غواړئ بسم الله الرحمن الرحیم زه د جمعیت علما اسلام نائب امیر مولوی شهزاده صاحب چې تاسو سره مخاطب شوی یم زه همدا وایي چې ډېر وخت نه یې ډېرې کولینه ایمیج سره ډېر جوتای ډېر ظلم او ډېر غیر قانوني ایمیج سره رویه کیږي نو زه د حکومت نه اول مطالبه د کسان په زور په طاقت باندې د اعظم ارسک د عوامې په پر امن مطالبه دا مطالبه کا چې تاج محمد دا فوراً رها شي میر د اعظم ارسک چې کومه د سبزی ولا خبره دو آ سبزی ولا کیسه دا دو چې میر اګری پارک ته خامخا مجبورول او دا په کیم قانون کې دی یو آل پاکستان کې چې کیم قانون دی کیمه طریقه دو په هغه طریقه باندې د اعظم ارسک کسان د ټول وزیرستان کسان آدغه آل پاکستان چې کیم قانون وي هغه ته تیار دی او خامخا مجبورول چې اګری پارک تور درې میجو یو خامخا د خپل سبزی ضایع کوي او دغه دا برداشت کوي میج نشي دا د کسان سره جوتای دی نو دا د کسان غم او درد میش ټول د پاکستان میډیا ته دا وی چې دا د میش فریاد ورسوي د کسان سره د جوتای نشي او جمعیت علما اسلام اعظم ارسک تحصیل امیر نائب امیر دا د کسان سره شانه بشانه باندې وي نو میش دا مطالبه دو چې کسان ته د ازادي ورکړي شي ناظرین میش سره یو بل زمیندار ویلوړ د یغنه وه پښتنه کې اجي صاحب ته خپل زمیندار یې کچې تاسو مطالبات و نه منل شي نو تاسو مخکې لایحه عمل څوي میش چې خپل نحمد هو نسولی غلا رسول هغه کایم میش چې مخکې مطالبه و نه شي منله میش خپل احتجاج جاری سوتي دوام صورت دا چې څلور صوبې پاکستان دا چې پخ کیم قانون وي پخ قانون میش چالی شي په سفدای ټکسی نه بلوچستان کې شته چې د ایران مولی نه راوړي د افغانستان نه راوړي پابندې ټکس نور نشته کسټم داخل کو په بارډر باندې یا خو چې کیمه دو د لاهور پر د پنجاب پر لار د منډې ولیا چې موته به ګریپار تار وړي پنځوس کوله ګاپیر بندې ولای دا نور ګپ تا دا اندای لا یا ځکه چې میر نه مول ورکوي میر مولی نه په سوداګر خرڅ کړی دي یغه د پنجاب نه په کروڑی نه روپۍ روبړې دي هغه وخت کروڑو ولته وې دي دا ګریپار ته چې کومه د میر منډې ته نشي ورای میر یې ټکس نه په ګریپار مانی نه پرچا مانی نه په تنهایی مانی چې دا یې چې خامخا به میر تر اورې میر به ځون ته بلې کوي چې څوک سره ځون ته بلې کو اګرون شای واخلی نه ګاک د بل مل پرژدی نه نه پنجوبای پرژدی نه مارواد پرژدی نه خطاک پرژدی نه وغانای پرژدی دون تا یې بلې کوي دون تا څوک بولی نه د تا ور کوي مو نوم ندیم خان امیر جماعت اسلامی ضلع جنوبی وزیرستان زه حکومت نه دغه مطالبه مو دو چې مقصد تاج محمد یو د زمیندار په حق جلوس وتلی و په هغې کې خبرې کړې دي او دوی په هغې باندې د تری ایم پی او کټ کړی دو میش دا یی چې دا خو د زمیندار یو حق دی او د یغه په هغه باندې په دمو د تین ایم پی او نه کټ کړی ده تین ایم پی او خو په هغه دهشتګرد باندې کټ کیږي او میش داسې یی چې د ډی سي نه میش دا مطالبه کوي چې ته تاج محمد په پوره من طریقه سره رهایی ورکا او مقصد خل دا تمام مجبور وا چې بلر ضروري نه تر وتلی وي درنه ورکوي او دی دا ته مسله خپل ځون ته جوړه میش داسې چې تاج محمد بلوشي بخا اول خبره دادو چې تاج محمد میش د اعظم د خبرې سړای دی دا د ششمرګه چې د زمیدار په سر کې څوک دا خبرې نه سیاسي خبرې سوې دي په دوزي کې دای نه ولای دا میش بیره مطالبه دو او همیشه د پوره د میش د مطالبه و کې چې د تاج محمد میش تر خلوصي کنه دا د میش د ششمرګه د اعظم څخه د خبرې دی بل په پیرا جنوبی وزیرستان کې د ششمرګه چې د ورننه لري لوندې د ششمرګه چې اعظم څخه یو پیرا ځون ته والا کادو د خپل ځون ته منډې لري د خپل ځون ته زراحت لري د خپل ځون ته بزور لري دا پیرا منډې دو دا کار په پیرا کاروباري دي د افغانستان پورې د ششمرګه چې د خلکو ورته درې اولی والی منډې یو دوه اعظم څخه پانه ورسته ورنو منو مسعود الله جنرال سیکرټری جماعت اسلامي ضلع جنوبی وزیرستان
امیر ڈیمانڈ داغا دی کنا چھ تاج محمد وزیر غیر قانونی غیر آئینی گرفتار کرے دے چھ دم دے 3 ایم پی یو کٹ سوی دو الان کہ داغا مناسب نوی دا غیر قانونی او غیر آئینی دو میج داسی ائی چھ دای دا پس در نظر رہا ش کا چیر رہا نہ چھ میجو پیا جام ارتال ہن و کہ میجو ٹول وزیرستان بند کاوی تے میج چھ کیم د صوبے امیر د مشتاق سینیٹر مشتاق صاحب دے ہاں بارے یو ٹویٹ کڑائے و چکا چیر تاج محمد صاحب اور ہاں نشی میجو دے ڈی سی او دے ای سی لیا مت عبدل تک کمانڈنٹ چا گرفتار کڑائے دے اتے کے خلاف میجو ایف آئی آر کٹ